بسم اللہ الرحمن الرحیم. دا موجودہ ٹی وی چکم دے او دے چکم استعمال لے مروجہ ٹی وی استعمال پکورنو کے دا دا گناہ کبیرو مجموعہ دا تدے اس صحیح استعمال کی دیشی حک حکمرانان دا خپل لاس کے دا سے والی چی دا دے ماہرین او حضرات علماء کرام سره مشورہ کئی. خو چې کم استعمال دے روان دے د دری وجنه دا حرام دے. نمبر ایک دے کے نامحرم ته بتا سو ګوره نو دا حرام دے. من نظر الى امراه اجنبيه صب في عينيه الان کو يوم القيامه. سوک چې نامحرم خدای ته ګوري د شهوت په نظر د قیامت پر ورځ داغي پا سترګو کې ویل شوی اټانکا پچ لګي ابا چولی شي نو بد نظری دا پکے. دویم فحاشی دا پکے. ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا. اللہ سر نور کی فرمائی چی اگا کسان چی مسلمانانو کی فحاشی خوری پٹول چینل ہو گو رہے دیب آخرت او قبر کے وال خوری خو پا دنیا کے با خدا پاک دی ذلیل کئی او دیب شرموی. درہ مخبرہ ساز سیکون اقواما یستحلون المعازف. دا سے خلق را روان دی بخاری شریف کی روایت ہے چی اگی وجہ ڈولکی جائز دے ڈولکی حرام دے. نبی علیہ السلام فرمائی ذرا لے گلے شیم دے دا پارا چی ڈولکی مات کم رباب مات کم. بعثت بمحق المزامیر بعثت لأکثر المعازف. نن دا زمانہ را گلے چی نیکان حتی کہ عالمان حافظان تبلیغیان نیکان پنځه وخت مونځ والا نامحرم تا قتل او ساز دا حرام نه ګڼي. دا سه حالت راغله ده د موبایل د وجه دین وزن ساتو. نو ٹی وی کې یو فحاشی ده یو پکې ساز ده او یو پکې بد نظری ده. لہذا دا حرام مجموعه ده. د دې په ذریعه سره موږ ته د غیر تہذیب راځي او داغی معاشرہ داغی ثقافت من کے راضی ہوگا فحاشی دا اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں. نئی تہذیب کے انڈے ہیں گندے میں نے دیکھا ہے فیشن میں الجھ کر اکثر تم نے اسلاف کی عزت کے کفن بیچ دیے. نئی تہذیب کے بے روح بہاروں کے عوض اپنی تہذیب کے شاداب چمن بیچ دیے. کعالمان دا مشورے مطابق حکمرانان دا ٹی وی صحیح طریقے سے استعمالی نہیں استعمالی دی شی جدہ خود و سڑو پروگرام بھی لی فزکس کیمسٹری اکنامکس لاگریتم میتھس سوشالوجی جیالوجی بوٹنی ٹریفک اصول قرآن حدیث مزاحیہ پروگرام انم کی دی شی خو فحاشی پکنی او ساس پکنی دا جائز دی خو کدی دا سے اکڑا دی خو مقابلہ کئی جزنگ ٹی وی دا انڈیا نتیز شی نا یہ خود دی غلط. پاکستان مقصد دا ہے دو قومی نظریہ نو دا ٹی وی دا غلط استعمال نظان اسات ہے او دا گناہ نظان اسات ہے او دا مرگ پتن لگی دا غیر پر تیاری ہو کے پینزے وقت منز شرعی پردہ او گانو بجانو آلات نہ پریز. اللہ دے پدے خبر و مالا او تاصل دا عمل توفیق نصیب ہو کر دے.